د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي د خو خدمتونو او وسایلو د ترلاسه کولو له امله د ننګرهار عامې روغتیا ادارې د هیواد په کچه لومړی مقام خپل کړی. د هیواد د عامې روغتیا وزارت مرستیال پیدا محمد پیکان چې د غویي په 28مې د جلال آباد په شاهي مانډۍ کې ننګرهار والي محمد غلام منګل سره لیدنه کوله، وویل د روغتیایي تجهیزاتو د ترلاسه کولو او د کمو امکاناتو په شتون سره د خو خدمتونو ترسره کولو له امله د هیواد په کچه ننګرهار د عامې روغتیا ادارې لومړی مقام خپل کړی دی. هغه زیاته کړه د دې ولایت د عامې روغتیا ادارې د هلو ځلو په ترڅ کې د سکل په ترڅ کې 13 نوي روغتیایي مرکزونه فعال شوي. د پښتورګو روغتون د پاکستانی طبي وسایلو پرته فعالېدو ته چمتو شوی او همدار جربه د ضربي سړي روغتون عملي چارې هم پیل شي. نوموړي د تجهیزاتو د مندلو سهولتونو برابرولو او غوره خدمتونو د وړاندې کولو له امله د ننګرهار عامې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله کمال هڅې وستایلې. د عامې روغتیا وزارت مرسل ډاډ ورکړ چې د خصوصي طبي تعلیمي ادارو د 1200 تنو څخه د ازموینې پایلې به په شفاف ډول اعلان کړي. سلاکار وزیر ننګرهار والي محمد غلام منګل د عامې روغتیا ریاست د کارکوونکو خدمتونو ستاینه وکړه، خو ټینګار یې وکړ چې د دې ولایت روغتیایي خدمتونو لا ښه والي په موخه باید د تشکیل د زیاتوالي، لا زیاتو وسایلو په برابرولو او یو شمېر نورو برخو کې مرکزي اداره مرسته وکړي. خاهمداره د عامې روغتیا وزارت څخه مننه وکړه چې د دې ولایت پښتورګو روغتون د فعالېدو په موخه یې 8 نوي ماشینونه ورکړي او هیله یې وښوده چې ژر به په فعالیت پیل وکړي.